سلامونه نیکی هیله او احترامات می اومنه ای پروگرام د لالونا او زم خوشنامان گرانو گتون کو سنگ جتا استا پتا دا مون د لالونو پروگرام یو سلسله شروع کړل زمون سره نن په دویم زنسته دی زیشان هیران صاحب په خپل پروگرام لالونو کې دتا هر کله او مینه وایو ډیره مننه بچا استاسو او استاسو د ټول ټیم زړه ډیره مننه کوم چې مونږ له وخت را کو دومره عزت یا را کو زیشان هیران صاحب په جنگلو غشه و د دینه مخکی په مرکه کې خود دا کتون کو په ویناګانو باندې بار بار میسجونه مانی چې زیشان هیران سب سره بیا یو پیران استیو کې او دا غنه شیرونه او غزلې او ریدل غړونو زمو چې شروع بو کو وخت نه ځای کو صبر دالی کوي غزل بدرته و باچا د غزل نه مخکی او دو درې شعر چې خ نوې سخوبونه سړې سم لیونه کوي خ نوی سه خوبونه سړی سم لیونه کوي دا بازی ارمانونه سړی سم لیونه کوي ډیر ښه نوی سه خوبونه سړی سم لیونه کوي دا بازی ارمانونه سړی سم لیونه کوي سه خلک چې د ژوند د جسم ساده سړی وزي سه خلک چې د ژوند د جسم ساده سړی وزي دا بازی رسختونه سړی سم لیونه کوي پلارو کې پراته په وینو سره دی پښتانه دی وا یا پلارو کې پراته په وینو سره دی پښتانه دی حیران ده لاسونه سړی سم غزل دی چې په خپل ځان مې زړه خوږیږي په جانان مې زړه خوږیږي په خپل ځان مې زړه خوږیږي په جانان مې زړه خوږیږي زمونږ زړه کې دی نیمګړی په ارمان مې زړه خوږیږي په خپل ځان مې زړه خوږیږي په جانان مې زړه خوږیږي زمونږ زړه کې دی نیمګړی په ارمان مې زړه خوږیږي ستا ټپې مې په ژړا کې په قربان مې زړه خوږیږي ستا خفګان زغملی نه شم په خفګان ډېر ستا ټپې مې په ژړا کې په قربان مې زړه خوږیږي ستا خفګان زغملی نه شم په خفګان مې زړه خوږیږي که مې خوري خو نه یې وژنم په حیوان مې زړه خوږیږي دی د عشق په ګناه وژنې په دې ژوان مې ډېر که مخری خونه وجنم په حیوان مزړه خوږیږي د دې عشق په ګنا وجنی په دیوان مزړه خوږیږي او که کافر دی خو انسان دی په انسان مزړه خوږیږي که کافر دی خو انسان دی په انسان مزړه خوږیږي شیخ زه هم مسلمان یم په ایمان ډیر لایا مننه که کافر دی خو انسان دی په انسان مزړه خوږیږي شیخ زه هم مسلمان یم په ایمان مزړه خوږیږي ته می ګټه ته تاوانې په تاوان مزړه خوږیږي تمی گٹ تا تاوان تا پتاوان مزر خوگی جی زدی گلا سندے دی نمبری حیران مزر خوگی نور بسا مسافر دا پارا مسلک کڑای گنا دے نا دیسی ما تا دیسی خکاری چی کلا زدی پخپل دے اسیز نو واقعی پی منو چیز پا آغی بانی لیکو وکم ما پخپل نا مسافری ندا کڑی نو ما تا پتا نشتا چی مسافر سن جون دی سن دا غی ندا غی نور بسا وای بل غزل بدر تو ام داغی نمخ کی ادری شیر تا تا دی ڈالا گی باچا چی دمرا پکلک لہجہ یار خبر خون نکی دمرا پکلک لہجہ یار خبر خون نکی ایستا پسند دی انکار خبر خون نکی او کومده پس یوزه شوخړی ری خبري وکا کومده پس یوزه شوخړی ری خبري وکا کومده پس غوري د شمار خبري خون نه کوي او باچا پرید چینن د محبت په باب خبري وکا پرید چینن د محبت په باب خبري وکو حیران هر وخت د روزګار خبري خون نه کوي او غزل نه چی نه دانه و چی خوبونه موخنو د خوبونو تعبیرونه موخنو نه دا نه و چې خوبونه مو ښه نه و د خوبونو تعبیرونه مو ښه نه و داسې نه وه چې مومینه کې کمی او دا چې ویل شو تقدیرونه مو ښه نه و داسې نه وه چې مومینه کې کمی او دا چې ویل شو تقدیرونه مو ښه نه و مونږ دواړه د یو بل په درد پوهېدلو به مونږ نه پوهېدو دردونه مو ښه نه و مونږ دواړه د یو بل په درد پوهېدلو به مونږ نه پوهېدو دردونه مو ښه نه و نه نشه وه نه سازونه نه جانان بې مزې و نه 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 نشه و نه سازونه نه جانان بې مزې و ماښامونه موخه نه و ښه پوهېدلو چې یو بل پسې به وچوي په یو بل پسې دا زړونه موخه نه و ښه پوهېدلو چې یو بل پسې به وچوي په یو بل پسې دا زړونه مو ښه نه و دا ارمانه تر ارمانه پورې ژوند و بس حیرانه ارمانونه موخه نه و
غزل صبر سره شریکوي کنه نور شعرونه بدرته ومه چې هغه په پوهیده زما کتاب ته جوړا شو هغه په پوهیده زما کتاب ته جوړا شو د خپل ستم زما د مینې باب ته اغپی پوهیده زما کتاب ته پجڑا شو د خپل ستم زما د مینې باب ته پجڑا شو د سازي نپرتو خو بس خدای خبر چی ولی سازي نپرتو خو بس خدای خبر چی ولی نن ماته کاته زما رباب ته د سازي نپرتو خو بس خدای خبر چی ولی نن ماته کاته زما رباب ته پجڑا شو چې زه یی دلیدو په ارمان مړ سم دی ونه شو لیدو پارمان مر شم لیونی شو خپل مخ وهی په خپل خپل نقاب ته چې زید لیدو پارمان مر شم لیونی شو خپل مخ وهی په خپل خپل نقاب ته بجڑا شو د ځان سره سنبال چې ساتلې د مودونه حیران استاد لاس هغه ګلاب ته ګرانو کتونکو داو زیشان حیران چې تاسو دغه غزلې او شعرونه په اولنی پروګرام کې ډېر خوښ کړي ول دا د سره دویم ناستې و نو امید لرو چې تاسو به دا هم خوښ کړئ ستاسو د فیډبیک او د کمنټس په انتظار تر یو بل خپرونې پورې خپل کوربه خوشنومان له اجازت ورکوئ د لوی الله په امان